نن چې کومه مسله د ماشوم باره کې د عقیقې باره کې ده، چونکې عقیقه د سنت عمل دی. نو که انسان بچی پیدا شي الله ولا ورکي یا ماشوم الک وي یا جنۍ وي، نو په دواړو باندې عقیقه کول سنت دی. بیا که الله دې سړي له ماشوم ورکو، نارینه اولاد ورکو، هلک پیدا شو، نو دوه چیلي یا دوه ګډان به حلالوي. دا سنت عمل دی. او که جنۍ پیدا شو، نو دا به یو چیلی یا یو ګډ حلالوي. بعضې دا هم وایي چې غوا دې راولي، هغې کې دې عیسه ونیسي، غوا دې حلالۍ کړي، څوک وایي اوښتې حلال کړي. خو بهتر سنت څه دي چې ته راولې حلالې کړي. دې کې زه یو خبره تاسو ته کومه، تاسو ته به دې خبرې فکر مشکل ده که دې خبرې تاسو معلومې وي. دې خبر ته ستاسو ذهن بني تلې. زه چونکې دا خبره کوم واضحه کوم تاسو ته. کله چې انسان عقیقه کوي او ګډ یا چیلی راوستی وي او دی دا وایي چې زه دا څاروی لالوم ګډ یا چیلی، خو سنت دغه دي. ښه نور که چا کول جایز دي، خو سنت دغه دي. او دی وایي زه دا ګډ چیلی لالوم، دا غوښې کچر علم او خلک کورونو کې ورکوم. آیا دا ادا کېږي عقیقه او که نه؟ نو دا جایز دي، خو سنت د پیغمبر دا نه دي. بهتر داري ګډه چیلی ته حلاله کړي یا به راوالې او کورونو کې مه ورکوه، پخې که خپل مخره په غریبانانو مخره. دا سنت عمل دی. بیا به والله په اومه ورځ باندې عقیقه ده، یا اومه څوارلسمه یا یویشتمه طاق ورځ. بیا چې کوم دی ماشوم له به څه وکړي، سر به وله وخرې، کټا به کې پښتو کې ورته وایي، هغومره به چاندي راوالې صدقه به یې کړي، د الله په لار کې به چاله غریب له ورکړي. دا سنت عمل دی. او بیا د ماشوم د نوم خبره ده. نو کله چې ماشوم باندې نوم دی یا ماشوم وي، د صحابه کرامو نومونه، د صحابیاتو نومونه، د زنانه او د صحابو نومونه، د نارینه او د صحابو نومونه په دې خپل بچي کې وصل پکار دي. کله کله دا نوم چې کم دی یو سړی کیږي، هغه صحابو نومونه چې کیږي، الله پاک دغه بهادري به ده کې مره پیدا کوي. تاسو به کتلي مونږ بچی چې پیدا شي، عجیب عجیب د فلمونو د ډرامو والا نومونه ږدو چې بیا غټ شي، هغه فلمونو ډرامو والا چې کوم کار کوي دی مای پس زور نه کوي. ولې؟ نوم کې اثر چې کله تا نوم د صحابه کرامو کې غوستو، د نبی علیه الصلاۃ والسلام نومونه دی نوم راواغستو، هغه کې غوستو صفتی نومونه، نو ته به د خپل بچو ته والله به د نبی علیه السلام چې کوم صفت دي اخلاق دي، دی به د نبی علیه الصلاۃ والسلام په طریقه لار باندې راول. نبی علیه السلام څه کړي دی به هماغه سنت اهتمام به کوي، د الله حقوق به ادا کوي، د مور او پلار حقوق به ادا کوي. او چې زوی د نافرمانه شو، تو اکثر ودونه کې اکثر بچي چې پیدا شي ډزې کوي. شته کړه زموږ عوامو کې بچي چې پیدا شي زوی ډزې کوي. دا ګوره ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. ګوره مبذرین هغه چاته و چې اسراف کوي ځان ځان. ګوره شریعت کې دا ډزې نشته، موږ ډزې کوو. ته ډزې کړي سبا دغه زوی غټ شي ته لانجه وګوري، ولې تا به ډزې کړي دي؟ سنت عمل نه ادا کړی. سنت څه عقیقه او نومو څرګند قلولو، تا ډزې کړي. او بعضې خلکو بچي پیدا شي ډېر وخت پس الله بچي ورکړي، ډمې پکې راولي، ژړاګان نه ولي، چې بیا راولي بیا وروستو چې دغه زوی غټ شي بیا ته تنګې ته یا الله پاک دا څه دې راکړي. الله درکړی زوی دی، خو تا تربیت صحیح نه دی کړی. تربیت به مولا کوئ. نو دا د یو څو خبرې مې عقیقې باره کې وکړي. الله رب العزت دې وکړي تاسو پیښې وي. الله سبحانه وتعالی دې موږ له نیک عمله صالحه بچي راکړي، او الله دې تربیت هم والدین له توفیق ورکړي چې خپل بچو له بیا تربیت هم ښایسته د نبي علیه الصلاۃ والسلام د سنتو مطابق ولورکي. آخر الدعوان الحمد لله رب العالمین.